لكن سورة المؤمنون كلا دقا حال ذكر كره سوي حتى إذا جاء أحدهم الموت كله چراشي يو تنت پدوي كي مرگ گورا بيابا پدغا ورزرمانونا كوي كچرتم سوا نكرو كله چراشي مرگ نو دا سڑي چغي وي قال رب ارجعون اي اللوي ما واپس كد دنیا تبيا چه کل ده ده ویني کنه چه یره ده خود ساووتو او ساووتو والا ده او جون ختم شو بیا چه گوه وی یلا ما واپس که دنیا تا یلا ما واپس که دنیا تا خانو سکه با دنیا کی بچو پسی زی سوی چه زمه بچی نما کنه زمه زمه کاروبار ده اغا گوره ما کنه زمه گوره ما چه اغا جیداد ده وغا میرا سنگ تقسیم شوه ده نا نا اللہ وی دے وی لعلی اعمل صالحا فی ما ترکت یا اللہ ما واپس کر دنیا تا چیز نیک اعمالو کما زیتا استدائی ما ندک ارمان کولو نمخ کی مخ کی منگ سر غس موقشتی حدیث کی رازی حدیث کی چی دورکات منز دا دی قبرونو والا تا دنیا او دنیا کی جسدی دا گئی نغورخ کاری خواقی پا قبر کی دی منتا سویلے نش یعنی دی قبر والا کد دی قبرونو والا چا تا خبری کولے کنو موتا اقوالا ورغلے وے او منتی تپوس کردے وے چی پلانیت سوے ناغو بولے وے چی یرد یو رکات موقرات ملو شوے وے زکی چی علت دا گئی اگا بدلے ولی دا دا یو سبحان اللہ چی منگ وائیو کنا دا یو استغفر اللہ چی منگ وائیو زمانگ نا پی یو سکندوم نلگی ہوا رب الكعب قبرون والا ارمانون کئی ورے ارمانون کئی قبرون والا چی منگ یو پیر سبحان اللہ ویلے منگ یو پیر الحمدللہ ویلے منگ اللہ تا ودرے دے منزم اکڑے او زمان تا سروس اگا موقع دا خو منگ تی فائدن آخر ہو